وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. روجینا مخی دا باب شروع شو ریاض الصالحین کی او دا ډیر اهم باب دی. ما ته دې په الله پاک عمل نصیب کړي اول او بیا تاسو ته. باب سباره کې باب تحریم سماع الغیبت، ردی غیبت اوریدل حرام دي. څنګه چې غیبت کول حرام دي نو د غیبت اوریدل حرام دي. زما په خیال چې اوریدونکي ناوري کنه نو بیا وایونکي غیبت کوي ناغله بیا خور نه ورکړي. مزه ځکه غیبت کوونکي لور کی چې زه اوریدونکي ورته حکم ها بیا غفلانه یعنی ور سره واړو. و امر من سمع غیبتا محرمه بردها، خدای او رسول حکم کړی دی، ته شریعت حکم دی چې کوم سړی غیبت ووري حرام غیبت دا برت کوي په د باندې د دې تردید فرض دی. تردید دی ته وایي یو سړی د بل غایب سړي عیب بیانوي راته، او دې نن زموږ مجلسونه ډېر ډک دي چې د غیر حاضر عیب بیانېږي نو ما ته د خدای او د رسول دا حکم دی چې دی منې کړم ما غیبت کې چپ. والانکار علی قائلها، او دی ویونکي باندې انکار کول، ناخوښۍ اظهار کول چې زه ستا د دې غیبت کولو باندې خوښ نه یم، راضي پرې نه یم، چپ نه مکو. فإن عاجزه، که سړی عاجزه شي دی نه دی وس کې ني مخکې نه شي منې کولی، اوس به څوک څه منې کي. ځکه هر چا سره دلیلونه انبار دي. که ته ورته چې دا غیبت دی، تا غیبت معنا نه زده کړې چې ذکرک اخاک بما یکره، د خپل پشي شارور د غایب ورور داسې عیب جویي کول د هغه داسې صفاتو سره بیان کول چې هغه که ورته ورسي یا ورته مخامخ وکړي نو خفه کېږي پرې. دې ته غیبت وایي که نه، غیبت مه کوه. دا مخکې څه وایي ته بیا ورته مخامخ هم ووایم مړه چې دومره تکړه ویم مخامخ دې ورته ویلی شو نو بیا مونږ له سله غوږونه خوري، خو نرشه مخامخ یې ورته ووایه که نه. مسلمان د بل مسلمان دپاره آینه ده، شیشه نه ده د مخ کتو شیشه. د دې یو مطلب دا دی چې سړی شیشې ته ودرېږي که نه خپل مخ ورکې ګوري نو په دې مخ باندې که څه د کرکې شی وي نو دا شیشه د ده د مخ د کرکې شی عمده ته ښایي. خو که اوس دې ته خوا شو بل کس رالو نو دا شیشه بیا هغه ته نه وایي چې تا نه مخکې ما ته یو کس ولاړ و د هغه په سترګه یا په پوزه چخه و، هغه ته وایي نه، ځان له ورته وایي بس چپ خاموشۍ کې. او لم يقبل منه، یا ده ورته وویله مخکې ته یې خپله غاړه خلاصه کړه چې غیبت ته مه کوه، خو هغه خبره ونه منو، ده نامنوښتیا هم ډېره ده که نه، هغه ونه منله. فارق ذلك المجلس ان امکنه، وی دا اورېدونکی به دغه مجلس پرېږدي چې تر څو ورله ممکنه وي. غیبت کېدو اورېدل حرام یوه شوه. دغه چې کوم کس یې کوي دی به منې کوي، د هغه نه به د ناخوښۍ اظهار کوي، خو که هغه خبره نه منو د سرکوزی نو ده ته بیا د شریعت حکم دا دی چې دا مجلس پرېږده. دې په هکله یو آیت ویلی الله پاک فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم واذا سمعوا اللغو، مسلمانانو باره کې الله پاک وایي چې مسلمانان کله لغو خبره ووري، لغو فضول بهوده خبره ووري اعرضوا عنه، نو د دې فضول خبرې نه مسلمانان مخ اړوي. د فضولو خبرو دپاره مطلب د آیت دا دی مسلمان سره ټیم نشته. د الله د مسلمان شان بیان کړی دی دې آیت کې. دا د سورة قصص 55 نمبر آیت دی، او د سورة مومنون 3 آیت کې الله جل جلاله فرمایلی دی والذین هم عن اللغو معرضون، مؤمنان د لغو خبرې نه مخ اړوونکي دي. مفتی محمد شفیع رحمه الله مفتی اعظم پاکستان فرمایلی دي چې د لغو معنا دا فضول خبره یا فضول کار چې نه پکې دینی فایده نه دنیاوي فایده. لغو بیا په دې کې بره درجه چې دا هغه د ګناه ده، د دنیا فایده ورکې نشته دی او نقصان پکې شته دی، نو د دې نه پرهیز واجب دی. دویم دا دی چې نه ضرر نه نقصان نه فایده پرېښولې ښه دي. یو حدیث کې نبی علیہ السلام فرمایلی دی من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی، انسان ښه اسلام دا دی چې دې بې فایدې څیزونه پرېږدي. سورة اسراء کې الله پاک ویلی دی ان السمع والبصر والفؤاد، شک پکې نشته دی غوږ سترګه زړه کل اولئک کان عنه مسئولا، دې ټولو نه به تپوس کېږي. غوږ سترګه زړه
دې آیت کې دا درې یاد کړه: غوږ د اورېدو، سترګه لیدل، او زړه د سوچونو. زړه کې کومې ارادې دي، جذبې دي، زړه مې درته سپین دی که خیرن دی، زړه کې مې سره کینه ده که همدردي ده. دې درې واړو نه به تپوس کېږي. نو غوږ نه به د څه تپوس کېږي؟ د اورېدو. د غیبت مې پرې اورېدلې پوښتنه به کېږي. او غوږ به بیا باقاعده خبرې کوي د قیامت په ورځ باندې چې په ما یې دا اورېدلي دي. یو بل آیت دی د سورة انعام: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. الله وی چې کله ته داسې خلک وګوري چې زمونږ په آیتونو کې عیبونه راوباسي، فأعرض عنهم، دې خلکو نه کناره کش شه، حتى يخوضوا في حديث غیره، تر دې چې دوی په بله کومه یو خبره کې ولګي. وإما ينسينك الشیطان، او که تا نه دا خبره شیطان هېره کړي، په هېره ورسره ناست دی، استاد ته یاد نه دي، او دا خلک آیتونو پورې ټټوکې کوي، ورکې عیب جویي کوي لګیا دي، او ته ورسره ناست دی. وی فلا تقعد بعد الذکرى، چې څنګه درته رایاد شي سمدستي پاسه مه کښېنه دلته. مع القوم الظالمین، دا ظالم خلک دي، دې سره مه کښېنه. داسې مجلس چې پکې د الله او د الله د رسول او د دین مسخره وړاویږي، الله پورې خندا پکې کېږي، رسول پورې خندا کېږي، دین پورې خندا کېږي. نو د داسې مجلس نه د اعراض او د مخ ګرځونې حکم دې مخ ته واړوه. دا ویل کېږي، خو دا آیت نبی علیہ السلام ته خدا د امت د دې امت هر فرد ته وینا ده. کني نبی علیہ السلام خدا سے مجلس کې شرکت نه کولو چې په هغه مجلس کې الله پورې خنداګانې کېږي یا پیغمبر پورې یا دین پورې. دا مونږ ته وایي الله وایي ته مخ واړوه چې داسې مجلس باندې ورپېښ شي. نو مخ اړول دا دي چې دې مجلس نه پاس مجلس بالکل پرېږده. که دا مجلس نشي پرېښودی نو کم از کم داسې کار وکړه چې بل کار کې ځان مصروفه کړه، یا داسې کار وکړه چې توجه ورته مه کوه، التفات مونږ پښتو کې ورته ګیا چول وایو. دا داسې کس لږ ګیا مه اچوه، اګنور یې. پهلنۍ صورت صحیح دی چې دا مجلس بیخي ورته پرېږدي او ترې نه پاسي. او دا ټکی چې ویلی شوی دی فلا تقعد بعد الذکر، یاد راتلو نه بعد فوراً پاسه، هلته مه پاتې کېږه. امام نووي رحمت الله علیه فرمایي د آیت منشا دا ده چې د ګناه مجلس او د دغه مجلس والو نه بیخي ډډې ته شه. بهترین صورت یې دا دی چې پاسه ترې نه، په پاسېدو کې د جان مال آبرو خطره وه نو بیا بل کار کې مشغوله شه. خدا حکم هم عوامو لپاره دی چې د کومو خلکو اقتدا کېږي، د کومو خلکو اقتدا کېږي. کس نیم د هغه لمنه نیولې ده ورپسې روان دی، په دین کې څه مقام دی، څه حیثیت دی، مثلا داعي دی د دین، تبلیغ والا دی، امیر صاحب دی، حج د بیت الله کړی دی، حاجي صاحب دی، مجاهد دی، پیر دی، عالم دی، مفتی دی، خواص دي ته وایي. نو د دې لپاره په هر حال کې پاسېدل دا مناسب دي، داسې مجلس به پرېږدي. خصوصا دا اوس د ودونو چې زمونږ کوم پروګرامونه دي دا اکثر د ګناه دي. د دې نه بهتره دا ده چې دا 5 طبقې به دې کې حاضري نه کوي. حاجي صاحب به پکې حاضري نه کوي، مجاهد به نه کوي، تبلیغي صاحب به نه کوي، پیر صاحب به نه کوي، او عالم او مفتی صاحب به حاضري نه کوي. پاسي به کپانه سیدل لوی جرم بیا کېږي، لوی ګناه، دین ته ډېر لوی نقصان رسېږي. ګوره افلانې هم کوي، مړه دا کار به صحیح، بیا دې سره خلک په دې بېدینۍ باندې او ګناه باندې زړه ورکېږي.